چیرته ولی دولس طالبانو ته مرجوب لوا وختله خلکو ولی پری خوشحالی سرګنده کړي دا ویډیو حتمن وګورئ او چینل مدر سره سبسکرایب کړئ. ځای سرچینو خبر ورکړی دی چې فاریاب کې د طالبانو د دولتي ځواکونو یو رینجر موټر چپه شوی دی چې له امله یې دوه طالبان مړه شوي او لس تنه نور ټپیان شوي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې دغه پیښه چهارشنبه د چنګاښ په 15مه فاریاب ولایت کې په شیرتګاب ولسوالۍ کې رامنځته شوې ده. فاریاب کې د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور رئیس شمس الله محمدی ویلي دي چې د رینجر د شیرتګاب او خواجه سبزپوش ولسوالۍ پر لار په ګرزه کوتل کې چپه شوی دی. تر اوسه د دې پیښې لامل څرګند نه دی. په تیرو وختونو کې د موټر چلولو پر مهال د طالبانو بې احتیاطي د ترافیکي پیښو لامل شوې ده. له بلې خوا بیا په وروستیو کې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې ترافیکي پیښې زیاتې شوې دي. د سړکونو خرابوالی، د موټر چلوونکو بې احتیاطي او د موټر چلولو د اصولو نه مراعتول د ترافیکي پیښو اصلي لاملونه بلل کېږي. سردار میرزوی ورته لیکلي دي چې زیاتره نظامي موټرې وهلي دي، ټکر یې کړل. ولا چې زموږ په ولایت کې یوه ورځ په رینجر سره چې ډوله موټر ووهه، څلور نفره زنانه او ماشومان هم وو شهیدان کړل. اکبر خان بیا ورته وایي چې په رینجر ولا سخت خفه شوم، دا نور دی د جل جلاله همداسې شهیدان او زخمیان لري چې وطن ترې پاک شي. ستاسو له ملتیا هم ډېره زیاته مننه کوم. که تاسو هم د دغه ډول ترافیکي پیښو په اړه کوم څه ویل لرئ، په کومنټ کې مو خپل نظر شریکولی شئ. د راتلونکو ویډیوګانو لپاره د چینل سبسکرایب مه هېروئ. تر بیا خبره.